اور پړې پخپوشي اکثر کې به دماغ داسې خټ کېږي لکه کټوۍ چې اوبه خټ کېږي. نن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ناموس لپاره موږ هېڅ ونه کړه. نن زموږ مسلمانۍ دومره کمزوري راله. تاسو د پروګرام نه منع کوم، خپل پروګرام وکړئ، خیر دی، خو دومره سوچ پکار دی یاسې نه چې زه نن کور ته لاړ شم او زما سترګې پټې شي په کټ کې او زه اوده شم او زما سترګې بیا ونه غړېږي، هله مې سترګې وغړېږي چې زه په قبر کې پروت یم. زما د رب باره کې ما نه تپوس کېږي، زما دین باره کې ما نه تپوس کېږي، زما د پیغمبر باره کې ما نه تپوس کېږي او زه بیا به سل پاس ورکوم. یو خبره یاد ساتئ، دا ژوند څوک ګرنټي نشي ورکولی چې زما سره څومره ساعت زندګي ده، او انسان به د قیامت پر ورځ په هغه حالات کې پاسي په کوم حالات کې چې د مرګ راغی، هسې نه په دې مجمع کې موږ له مرګ راشي. ټول لپاره د عهد وکړو، دا د توبه وباسو، د دې خلکو له زندګۍ سره دې لبې نه کوو، د خپلې زندګۍ سره دې لبې نه کوو. ای پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ځان سره یاد وساتئ، هسې نه چې د شفاعت نه هغه بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شفاعت نه هغه بیا بس شو، هسې نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زما او ستا له شفاعت نه انکار وکړي. د قیامت ورځ لویه سخته ورځ ده. آدم علیه الصلاۃ والسلام پیغمبر دی، خو چې راشي وایي یا رب نفسي، یا رب نفسي، ای رب زما به څه کېږي. موسی علیه السلام وایي رب زما به څه کېږي. ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د دین لپاره اور تارتاو شوی دی، دغه پیغمبر وایي رب زما به څه کېږي. واحد یو اواز به راځي د محمد رسول الله چې زما ستا اواز به کوي یا رب امتي، یا رب امتي، یا رب امتي. دا امت چې د پیغمبر علیه السلام په سنت پرېږدي، دا امت ما او تا ودرېږو چې یاره پلانې د پیغمبر علیه السلام ګستاخي وکړه، پراس د پیغمبر علیه السلام ګستاخي وکړه، هلکه بسکټې بند کړې د پیټرول واچوئ، حالانکې ما او تا څومره ګستاخ وي د پیغمبر. هسې نه چې دغه پیغمبر د دغې ګوره شفاعت نه هسې نه چې بیا داسې خالي لاس پاتې شو. عزتمندو خواست صوب باجزۍ در سره وایم، د دې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پټکي خاطر وکئ. دا پروګرام غرنی پروګرام وګڼئ. سوال کوم تاسو ته، رب العالمین ته توجه وکئ. هغه د قیامت مخکې هغه قیامت را روان دی. عزتمندو د دې خلکو د عزت سره لبې مه کوئ، د خپل عزت سره لبې مه کوئ. په دې کې یوازې د دوی عزت نه زموږ هم عزت ځي، زموږ هم عزت ځي. قسم په خدای چې زموږ عزت ځي، زموږ د کلمې، زموږ د قرآن هغه عرصه، هغه شریعت پکې بېمانېږي. قسم په خدای که کافر هم داسې کوي. عزتمندو مه کوئ داسې. سوال کوم، عاجزانه درخواست کوم، یم کمزوری یم، ملګرو ته مې مخکې مې وویل که زه قسم وخورم، قسم دا ټوله مجمع ناسته ده، د دې ټولو مخکې قسم وخورم چې زه د دې ټولو نه زیات ګناهګار یم، زه به په قسم کې حانس نشم، زه دومره ګناهګار یم. ستاسو ایمانونه ښه اعلی ایمانونه دي. زموږ نوجوانان طبقه چې کله موږ اعلان کړی الحمدلله غیرت یې کړی دی. زموږ سره به په دې خبره کې مضبوط ولاړ یې چې دا زموږ اخرنی پروګرام دی. ولاړ به یې په دې کې به راسره مضبوط ولاړ یې چې زموږ نه به چېرې بیا داسې خطایانې ونه شي. انشاءالله ولاړ به یې که نه. پروګرام انتهایی په لنډ دغه سره راغونډ کوي. دې محلې والا ته دې ته هم تکلیف نه ورکوئ، څوک په مریضاني، څوک په ماشوماني. دا خپل ویلیم هغه دومره کوي چې صرف دا پینډال اواز ورسي. په آخره کې یو خبره کوم، ستاسو د ټولو مشکور یم د دوی خلکو چې موږ ته په دې دومره مجمع کې او په دې سپیکر په دې باندې موږ له دومره اجازت راکړه. الله پاک ما چې څه وایي رب العالمین دې ما له او تاسو له د عملو کولو توفیق راکړي. اخره کې چې دا څومره خواجه سره میلمانه راغلي دي، ما دې ملګري ته وویل ستاسو نوم دی جي ملګری څه نوم دی جي وزیر صاحب، هغه وزیر صاحب ته ما وویل جي دا میلمانه به اخره کې زما سره لازم کینی. موږ طلبا راویسو دغلته، خو دلته چې ټیپ لګېدلی دغلته موږ ختم کوو، داسې نشي کېدی. د قرآن مجید بې حرمتي ده. موږ دې ښکته مدرسې ته جومات ته ځو، مدرسه کې زموږ سره بیا خپل جدا ځای دی، موږ هلته ختم کوو، تاسو پروګرام به ورته ختم شي او دو به بیا راځي زموږ سره به د هغې ختم په دعا کې شریک کېږي او یو پیاله چای بس کېږي. موږ له چې سم ټایم راکړو تاسو په امن سره انشاءالله تاسو ته به په امن سره دغه کېږي. زموږ سره به صرف یو پیاله چای وڅښئ، په دعا کې به زموږ سره شریک شئ. او محترمو دا خبره واورئ، د دې خلکو د عزت سره لبه مه کوئ، هسې نه زما او ستا په خاندان کې سبا پاتې شي. د دې خلکو فریاد که ما ورته لږ ورته واورېدو قسم دی رزین نګۍ د سړي نفرت پیدا شي، ځان ورته بادشاه ښکاره کړي چې زه خو بادشاه یم بادشاه. د دې خلکو د زندګۍ سره لبې نه کول، د روح سره تعاون کول، خو د تعاون جدا جدا طریقې دي. دا طریقې نه دي چې پیسې ونولم، د دې باقاعده تپوس کېږي. نو انشاءالله ټول به په دې خبرو متفق یو. الله پاک دې زموږ ایمانونه
زمون جانونه زمون مالونه محفوظ کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی د قیامت پر چې کوم شفاعت کوي زمون نصیب کی نن چې مونږ کوم توبه واسو رب العالمین دا زمون اخرنی توبه دا رب العالمین اخرنی پروګرام دی دا چې توبه واسو چې بیا به ان شاء الله دا پروګرام نه کو نه به دا پروګرام لزو که څوک کوي پروګرام به مونږه مخالفت کوو ټول بلا څه کوو کنه الله پاک زمون توبه قبول او منظور کړي واخر دعوانا الحمدلله تاسو ډیر مننه ډیر شکریا سر چې تاسو سره سماغه پوره